جی بالکل دا وخت دا گورنمنٹ ڈگری کالج لنڈی کوتل مخ ته ولاړ یم په تاریخ کې په لومړی ځل چې کوم دی صوبائی الیکشن کیږي په پی کې 105 کې ټوټل ووټونه 167,784 دي چې په هغه کې مرد 94,314 دي خواتین پکې 72,970 دي پولیس سټیشن پکې 110 دي حساس پکې 15 دي او انتهایی حساس چې کوم دی هغه پکې 21 دي دغه خواتین چې کوم پولیس سټیشن یې هغه پکې 44 تی مشترکات حکومت دی هغه پکې وته دي او ټول ټوټل پولیس سټیشن حکومت دی هغه 318 دي کتون کو مسره دوه ځوانان ولر دي اغه نه به تاسو کو د دغه صوبایي الیکشن حواله سره چې د خلکو حکومت دی س تاثیرات زما کیمرامن جبران جبران شروار به تاسو اولو خای چې په ګنډ شمیر باندې حکومت دی خلک راغلي دي اغه نه نه حکومت دی پولی خپل وټ پول کوي د سکیورټي هم ډېر سخت تنظیمات کې شوې دي اوس پر هیڅ قسم داسې واقعیا مخ لانه راغله ډیر په شفاف او په امن طریقې سره حکومت دی پولینګ سٹارټ دی مسره اقبال شنواری موجود دی اقبال شنواری نه بزته پوسټ کوم چاغه د نومبر زل صوبایي الیکشن کیږي چاغه چې داغه څه تاثیرات دي اقبال شنواری ډیره مهرباني اول زده ټول میډیا ډیره شکریا ادا کوم چې برپور طریقې سره نن دا کاورج پیښ کړي دغه نه بعد د لوکل ایڈمنستریشن او د سکیورټي ادارو ډیر زیات ستاینه کوم چې هغه بهترین تنظیمات کړی بغیر د څخاو په هر کس خپل پولینګ راځي او وټخ کوي نن د قبایلو لپاره او د غسیمې لپاره د خوشحالۍ ځای دی د خوشحالۍ خبره ده او د اختر غوندې ماحول دی چې اویا کاله بعد دوی ته دا حق حاصل شو چې هغه پیله ځل صوبې په سطح دوی ځي او وټ استعمالوي او انشاءالله دا وټ استعمالېدو سره به دوی ته صوبې کې هم څومره محرومې دوی ته موجودې دي مسلې ستونزې ورته پیښ دي انشاءالله دا به بهترین طریقې سره د اسمبلې په سطح باندې اوچتوي موږ نمایندګان که هغه کو سیاسي که هغه ازاد او انشاءالله دا محرومی بابا په ان شاء الله ډیر زر په 70 سال بعد ختمیږي بالکل تاسو د اقبال شنواری خبرې واور دی هغه وایي چې نن ورځ داسې ورځ داسې معلومیږي لکه د اختر ورځ په قبایلو کې چې څومره ستوندي څومره محرومیا دي اقبال شنواری دا امید ولرلو چې دغه کوم موږ نمائندگانان اسمبلې ته لاړ شي نو موږ د محرومیې او موږ چې کوم مشکلات دي هغه به په اسمبلې فلور باندې دغه مسالې او چې کوم پرابلمس مسالې دار وي دا به چې کوم د پیښ کې او حل به کې ما سره منظور شنواری ولر د منظور شنواری سره بم تپوس منظور شنواری دبم تپوس کو چاغه په دې حق لا باندې سوي جی منظور ډیر مننه میرا بھائی دا الیکشن چکم دے نن ډیر زیاته د خوشاله ورځ زمونږ لپاره بالکل نن داسې دا لکه جشن ازادي شي صوبائی الیکشن مونږ باندې اولنی ځل باندې فاټیل راغی مونږ چکم امیدوار د دې ځای نزی کنه نو مونږ دا هیله تر لرو دا تم تر لرو چې زمونږ کوم محرومې دي لکه کالج دی اسپتال دی بجلی دا سرکونه دي داسې نور ډیر زیاتې ستونزې دي چې هغه مونږ درې کانو مونږ ډیر زیات خوشحاله شو چې مونږ په اولنی ځل باندې ټوله نه سخته ستونزه مونږ ته د سپورټس ته ځکه چې دلته ګراؤنډ منظور شوی خو فنډ د کمی کبله دا ګراؤنډ نه هغه شوی نو مونږ دلته کوم صوبائی قیادت زمون د کی پی کی اسمبلې له لاړ شي نو مونږ په اولنی ځل باندې ډېر زیات خوشحاله شو او خوشحاله سره مونږ هغه امیدوار نه دا تمن لرو چې مونږ لپاره چې کوم تکلیفونه دي کوم دلته محرومي دا مونږ لا درې کنه مونږ ډېر زیات خوشحاله شو بلکې دا خلکو ګوره ډېر زیات جوش و خروش سره راوتلي دي سهار وو بجو نه دینه علاوه چې کومه فیمل زنانه دي هغه ما وقتې ډېره خوشحاله او ډېر جوش خروش سره روان دي او بالکل اوټ فل کوي تاسو د منظور شنواری خبرې واور دی هغه چې دا ورځ موږ داسې مناو لګه جشن ازادي یقینا هم داسې دا ډیر زیات په ګڼ شمیر باندې خلک راوتلي دي د سړو سړو د سړو سره سره خواتین چې کوم دي هغه هم پولیس سټیشن لاره غلي دي او پولینګ فول کوي دا وګوره د کیمرامن به تاسو خو دا مزور کسان هم په ویلچیر کې را درومي او خپل چې کوم ووټ ته هغه پول کوي د منظور شنواری دا وختنه وا چې دلته صحت چې کوم دي مسلې دي ایجوکیشن کې مسلې دي سپورټس ګراوندونه نشته دا امید دی دا د دوه امیدوارانو نه دا غوښتنه کړې چې کوم لاړ شي کامیاب شي چې په فوري توګه به دا مسلې مونږ ته حل کړي جی